اگران خوگو مینوالو لایک دنه ایر نشی شیر کای ضرور کچا سبسکرایب کړه نه اندی والا نم راتله دی ری ته سبسکرایب کای راته مرګری کای چټوړو ته خدمت رسی داود 14 اگست مې منډی او دا ختمه دو د گاډو جلوس سپاته نه لګی چې کم دې پورې دی یا کم دې نه روان دی خو ویډیو زیاتی کی به خې جنا مننه مومن دی جن سی مې منډی مې عبدالجبار لایک دنه ایر نشی اسنه.